ಸಿ ರಾಶಿ ಚಿಸಮ್ ಅಂದ ಟಾಪ್ ಸಿಂಗರ್ ರೋಗಶಂ ವಾವ್ ಸಜ ಪ್ರಿಗ್ದಾ ದಾರ ತುವ ಚಿ ತ್ರಿ ಮತ್ರ ಸರ ಕಮಲ ಆ ದಿದಿ ಜು ಉಸ್ ದುನಿ ಮಾಗ್ಜ ಹಮ್ ನಲರಂ ಚಿಗ್ಗರ್ ದ ಬಮಿ ಯಾದಿವಿ ಅವ ಫಂಕ್ಷನ್ ದ ಪಾರನ್ನ ದೇರಾ ರವಾನ್ ವ ಮತ್ತ ಗಾನೀಸ್ ದೆ ಕೈ ಜಮಾದ ಸಂದರ್ ಉಸ್ತಾದ್ ಜಿ ದ್ಯಾಗ ಪತಾ ಸುದ್ವಾಣೋ ಕಿ ಉಸ್ತಾದ್ ಕಮ್ಯಾ ದೇ ಆವು ರಾಜೇಶ್ ಕಮ್ಯಾ ದೇ ಜಿಸೆ ಮೋಸ್ತಾದ್ ಗರೀಬ್ ನವಾಜ್ ಪೋಸ್ಟೆ ಕನಾ ಜಿ ಜಿಸೆ ಮೋಸ್ತಾದ್ ಗರೀಬ್ ನವಾಜ್ ಪೋಸ್ಟೆ ಕನಾ ಗಟನೆ ದಿದೆ ಸುಶೆ ರಕ್ ಸುಶೆ ರಾಜಿ ಸೇದೈ ದ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಸಂದರಿ ಪಂಜಾಬಿ ಗಾನಾ ಪಕ್ಕಿನೆ ಶಿ ಸದಾ ಓರಾ ओ माड़ा ए ते माड़ा सैयार जो है कुछ भी होवे ओ साडा प्यार जो है ओ माड़ा ए ते माड़ा सैयार जो है कुछ भी होवे ओ साडा प्यार जो है क्यों ढोलेंदा क्यों माएंदा गिला करा मैं ता लखवारी बिस्मिल्ला करा बिस्मिल्ला करा ಶೇನಾಜ್ಲಿ ಹೋಮ್ನದಿ ಯಾರ ಒಬ್ಬ ಹುರು ಬೇರ್ ಸಬ ಹುರು ನಾಕು ಗಲ್ ಸೈಯು ಹೋಶ್ ಬೇ ಗನ ಯಾರ ಯು ಒಬ್ಬ ಹುರು ಬೇರ್ ಬೇ ಹೋಶ್ ನಾಕು ಗಲ್ ಸೈಯು ಗನ ಹೋಶ್ ಬೇ ಗನ ಉಸ್ತಾಜಿ ಗೋರೆ ತಜ ಮತ ಸಂದರಿ ದಕವೈ ಕನ ನ ಬ್ಯಾ ಬದ ದಿ ಸೇನ ದಿ ಸೈ ದಕನ ದಾ ದಮ ವಾದದ ಜಿ ಜಬತ ತ ಸಂದರ ಖ ಬಖ ಇಸ್ ದಕುಮ ಹೋಶ್ ಬೇ ಗನ ದಾ ದಮ ವಾದದ ಜಿ ಜಬತ ತ ಸಂದರ ಖ ಮಖ ಇಸ್ ದಕುಮ ಗಾನಿ ಚಪ್ಪೆ ಡಬ್ಗರಿ ಬಾಜಾರ್ ರಾರವಾನಿ ಕೇಬಲ್ ವಾಲ ರಾರವಾನಿ ಶುಭೋ ವಾಲ ಕೇಬಲ್ ವಾಲ ಉಸ್ ಪದಾರ್ಥ ಮಹಾ ಮುಷ್ಕರ ರಾಜಿ ಮಮ್ಮ ರೂ ಗಲಿ ಬನೇ ಕಿ ಕೇಬಲ್ ವಾಲ ಖಬರ ಏನೋ ಕೋಮ ಸರಿ ಮುಸೀಬತ್ ಖಬರ ಕೋಮ ಮುಸೀಬತ್ ಮುಸೀಬತ್ ಏನೋ ಹಮಾರ ಸರಪ ಅಫ್ಘಾನಿಸ್ತಾನ ಕ್ಯೂ ಉಸ್ ದರ ತೋ ಪಾಕಿಸ್ತಾನ ತೋ ಹಮ ರಾಖ ಲಲ್ ಬಲಿ ದಿದಿ ಕೇತರ ಆತ್ನೆ ಆ ಮುಸೀಬತ್ ನ ಮಾಲ ತಪಾ ತಕೆ ದಲ್ ಕಾ ಸರ ಸರ ದಲ್ ತರ ಔರ ಸೇ ದಲ್ ಸೇ ದಾ ಉಸ್ತಾದ್ ಜಿ ಖಬರ ಕೋಮ ಬಲ ಆವಾಜ್ ಲಗ ದೇ ಬಾ ಕೋ ಲಿಖ ಖಬರ ಸರ ಖರಾಬ ಕಿ ಚಲಾ ಜಾನ ತರೆ ಪಕಿ ಬಾಜಾ ದೂರ ಕ್ಯೂ ಡ್ರಮಾನ ರಾವಡಿ ದಿ ದಮಾನ ಖಬರ ಏನೋ ಕೋಮ್ ದ ಡ್ರಮಾನ ಖಬರ ಕೋಮ್ ಖಲಕ್ ಇತ್ತು ದಂಗೈ ದಂಗ್ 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 ಅಗ ಯಾದೋ ಸರಿ ಜೊ ಖುವಾಯ್ ನೋಡಿ ಖಬರಿ ಪ್ರೇಜ್ದ ಬಸ್ ದಗ ದುವಾ ಉಗಾಡ ಜೊ ಖುದಾಯ್ ದವೋ ಕಿಚಿದ ಬಿಜ್ಲಿ ಉಲಾಡಸಿ ಕಿ ಬಿಜ್ಲಿ ಉಲಾಡಸಿ ನ ಪದಿ ಬಸೂಶಿ ದಾಗ ಆವಾಜ್ ಬಬನ್ಶಿ ಪದಿ ಬದಾ ಉಸಿ ಕಿ ಬಿಜ್ಲಿ ಉಲಾಡಸಿ ನ ತೂರ ತಿಯಾರ ಬಸಿ ಔ ಚಿ ತಿಯಾರ ಸಿ ಬ್ಯಾ ಬದಾ ಸಿ ಉಸ್ತಾದ್ ಜಿ ತ ದಬಾಜೆ ಬಟನುನ ನ ಮಾಲೂಮಿ ಜಿ ಗಾನಾ ಬಬಂದಸಿ ಔ ಮುಜ್ ಬಪ ಆರಾಮ ಖೂಬ್ ಕೋ
خخا ددا سوای کنا ما بھی کچتا غ باج پ بجلی غگی جی سری گدین مخ کی استاد جی خپل گانا شروع کی نورازا مج بزر بدسو چ خپل خوب پرو کی استاد جی جی زو سندر ہوا ما وایا خود سندر و سرو ندی ہوش پہ کنا وایا مخ یو خبر واورا چدا گانی و سرائی گرے ہوش پہ کنا کم کم استاد جی سارے گا ما پا دھا نی سا ہوش پہ کنا جی سارے گا ما پا دھا نی سا ہوش پہ کنا دے سنوں اس مطلب دے استاد جی یہ ہاں مطلب دے سا واخلا او بیا سندر وایا ہوش پہ کنا سا واخلا او بیا گانا وایا او استاد جی دے رے سے مطلب دے یرا دا رے مطلب دے چھپ ریل گاڑی کے کینا اور آزا پوسٹ کر استاد جی او دے گا سے مطلب دے یرا دا گا مطلب دے چھ گامنا شمارا پوسٹ کر تری دے استاد جی دے ما سے مطلب دے یرا دا ما مطلب دے کہ ما جان سر کروتیم شرمی ہے دخپل یار پزنگانا خوبی نمل ماں کئی سوکرا کی مانا کروتیم شرمی ہے دخپل یار پزنگانا نئے باروں دے پاس لڑی مار گنا کڑے تمام مطلب دادی چی شیشہ تاس تری بس نو کار تو کنا بیا چ مسئلہ دا وام دا مطلب خبر وکا نو مش پم خوب نہ دکڑے اس نے چ پاپس کی پولاڑ ولاڑ ودش اخرش کسی بل کرے نو باسی او فری ماتم ډیر خوب را روان دی سینے چ اپ دا ڈائریکٹر مختا چ بند ونا کم او مسئلہ رات جوڑ نسی خیر وام دا خبر پریش دا دارا تو وچ دا شناس شیری دا او ناشتا راوڑی کنی راوڑی ناشتا؟ سنگا ناشتا؟ چه پکور کسی نا آغا با ناشتا جوڑا کی گنا چه سو آغا استاجی او دا آغا نشر مقرر خوڑی لیلی دا استاجی او دا آغا نشر مقرر بجی کلا چه بدا سنی ترچو پوری چه شناس سندر نویز دا کڑی اوف اللہ نن پا آفیس کے دیر خاص میٹنگ ہو ماتم دیر خوب را روان دی امنن شوٹنگ ہم دی اوف خدایا اس بچے کی جی میڈم اگر آپ بار بار اپنی آنکھیں بند کریں گی تو میں میک اپ کیسے کروں گی میک اپ آپ کر رہی ہیں تو آپ اپنی آنکھیں کھولے میں کیوں کھولوں اوف خدایا کہیں جلدی سے لے وہ نہیں کھڑے میڈم مذاق چھوڑیں اور آنکھیں کھولیں تو میں پراپر طریقے سے آپ کا میک اپ کر سکوں پہلے یہ بتاؤ آپ نے یہ میک اپ میری آنکھوں سے کرنا ہے یا اپنی ہاتھوں سے میک اپ میں اپنی ہاتھوں سے کروں گی آپ کی آنکھوں سے نہیں آپ جاگیں گی تو میں میک اپ کروں گی نا ہر دو منٹ بعد تو آپ سو جاتی ہیں ہر دو منٹ بعد میں سو نہیں جاتی ہوں آپ مجھے ہر دو منٹ بعد جگا دیتی ہیں مس پری زتاستی او سو ضرور کارو نخیمہ اغتا سو لکھیں جی سر بالکل بالکل بس حکم کرے بھولی گئی کہ تک کم نہیں کم کم کارو دی اور اگر کول ڈیر ضروری دی پری دے پری جی جی سر
تواوري ده جي جي سر ما ووري ده څه دی ووري ده ما سر ما یې سندره ووري ده څه سندره که زما خبره نه نه سر سندره نه ستاسو خبره مې ووري ده ها ټیک نو ما څه وی سر تاسو غزل وی غزل څنګه غزل تم کم سے زلف شمار ما یا میڈم آگے کھولے منہ نہیں آگے کھولے مجھے ترس آئے میں منہ کھولوں یا آنکھیں اس سے تمہارا کیا کام میرا آپ کی آنکھ اور منہ سے نہیں میرا اپنے کام سے کام ہے تم یہ فضول باتیں چھوڑو اور اپنا کام کرو کام ہی تو کر رہی ہوں میں فری ہو تو شہناز نہ ہم نہ لائے کدا کیا کام کرتی ہو تم میں آپ لوگوں کے بگڑے ہوئے چہروں کو نکھارتی ہوں اور کیا کرتی ہوں خیر چھوڑو یہ بتاؤ آپ کو بیماری کیا ہے جو آپ بار بار سو جاتی ہو یہ بیماری نہیں یہ میری مجبوری ہے یہ کیسی مجبوری ہے میری مجبوری یہ کہ میں کل ساری رات نہیں سوئی ہوں میڈم میڈم تیار ہے تسو ہاں سر میڈم تیار ہیں لیکن کام کے لیے نہیں مس پری مس پری پاسنگ دا آفس تے تے دپے خبر ڈب گری بازار نہ دے کہ تاس نوں تے سندری وائی ما خو سندری نہیں ویلے سندری خو تاس وای سر تو زه سندری ویما زه تا ته سب تری ماما سارم تا جی سر ها تری جی نه نه سر سن نه ز پردا فغور واورا اولی کا چې کم کم مشینونه خراب دي اور هغه صحیح کول دي او کم کم دې کې جگند دي هغه صفا کول دي تو آفس سے کمی کمی شیشی مات دي هغه لري کول دي او نه وی لګول دي کوئی څه جی سر کوئی شما سوچ کوم چې خدای خبر ستا سو بس چل کی تاسو په تیارې دوه کې سمره ټیم ولاګو میډم سر دا ګر دستا دا میک اپ آرټیسټ ته وځي بار بار بي دې دلا نو پدې کې سمات څه قصور دی دا بندوبست پر روز تو کوم مخکې کمرشل شوټ کوو ځکه چې نا وخت کیږي او سر تو بالکل ٹکوا ہے کمرشل بموش بات کی ریکارڈ کو اول دے دے میک اپ آرٹسٹ بندوبست ہو کا او ولی چھنا وقت کی جی میڈم زدر تویم چی مخی کمرشل شوٹ کو داغا بندوبست پر اسو کوم سوری سر سوری دا پریدا سوری راج سے کار کرو دا جی بسم اللہ کو میڈم تاسو ستار سے یاد دی کا نا جی سر اس ما گرد سندری پہ یاد دی او میڈم تا خدای خاطر کا دا سندری ریکارڈنگ نہ دے تا کمرشل شوٹ دے جی سر ز خبر ہے ما چی دادا باجی نا تا سندری شوٹ دے او میڈم سر پر ناشتہ کی سب کھول لی دی سر نن سحر میں بیا سندرا کھڑ لے درا غلے ما سندرا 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 او میڈم تا خدای خاطر کا پخپل خدا افغانستان نه وتلې او څنګه ما د پاکستان نه وځي ما ته داسې لګي چې نن ستا طبیعت ټیک نه ده او سر ما ته خدا سي معلومي چې ستاسو دماغ نه دی ټیک میډم دا ټوکی مخه ودا مزاق ته بنګا شپ لګېدلې ده لایټ رانه روان دي لایټ سر دا بیا کوم نوې خبره ده لایټ خور و دي او میډم زه دا سن لایټ خبره کوم کټ کټ کٹ دا شوٹ شروع شوه نه ده او ته کٹ سر زه د دې کٹ نه هغه کٹ خبر کوم ما ته خوب را روان دي میډم چې خوب دل راغله ده نو کور کې به دا خوب پورا کړو راغله به سر څنګه به مې خوب پورا کړی وای ولی بیګا شر ته منګل خوب ته نه پرې خوده سر ټول شپه باجاوا سندری وی او دوه کسانو با څو څو واره دا غي وي وسندره ویلا میڈم
کور دا مسئلے را تا مو آیا دما خپل دا کور مسئلے ډیر زیات دي جی سر ستاسو دا کور څه مسئله ده کار څه دي کنه استاد مسرو نه کمی دي او خبر اورا بیا چې دوباره په شوټ راځي کنه نو کو نو دا خوب پورا کو را دا ٹھیک دی سر ځځما او میډم چلتا سر دا خوب نو واخسته اے پاګه څه مصیبت ته یار دادا کار دے دے دادا ستڑو دے شاباز گڑائی نہ دا سوری سر ام سوری پریزا سوری دارا توای تاسو سره لیکلی سر د ټول نو مخ کې دا لیکلی ته کم ماشینان ټیک دي هغه خرابول دي کم ماشینو ټیک دي هغه خرابول دي دا مازه خراب هون دي خپل تیر نو سر ته زوز دا بیا خراب وم ډیر ښه یعنی ټیک ټول په ځای باندې به نور خراب دا خو ته ته سارا فلم نه دی پوری نه نه سر دراصل پرون شپه تاسو په کور کې بجلی نه ما ځکه دې خوب نه کړ نو تاسو ته بجلی نه ونه خو بابا ما خوب خوب کړو دا فری تاسو سیستم څه ولته نه دي چې چا کرے بجلی نه هغه له خوب نه راځي چې تاسو کرے بجلی نه تاسو خوب نه راځي نه نه سر د بجلی خبره نه وا سبون په کور کې په کټ مصیبت خو پرې دا مصیبتونه نه مخکې راته وای چې څه دي لیکلي سر سر به می دال کړی دي چې کم کم زه صفا او هغه غند کول دي دا دې ته لګلې چې کم زه صفا دي هغه دې غندګي ونه اخال دې ما دې نو کوي مو نه نه سب تاسو مو پریشان کیږي سیم کله دا هر څه بز ټیک کم دا پرېدا مخ کې راته وای چې څه دي لګلې سر مخ کې می دال کړی دي کنه چې د اوفیس کمی شیشی ټیک دي هغه ټولې ما ټولې لیس فری چې دا شیشی فری ده ته د سیو کزما دا سر مات ولې سر اول بکلا کلا غم وو یو اسمی دو تر شکر وندی پکی کرنی وسمی دو تر شکر وندی پکی کرنی اول بکلا کلا غم وو یو اسم دو تر شکر وندی پکی کرما وسمی دو تر شکر وندی پکی کرما او جانا نستا دیدن دا پارا یز دا کابل نپٹی کس را غلی دادا کابل نپٹی کس کی چوک را غلی دی دارا تو ویس دا فریج کې دونی سامان پروت دا چا خوړلې دي ګورې دې په موږ سره دا نظام ونه نه موږ دا روټي دا فروټو او دا بسکټو نه علاوه هیڅ نه دي خوړلې خو څه دا نه ګورې دې په موږ الزام ونه لگاوي موږ دا روټي دغه او بسکټو نه علاوه هیڅ نه دي خوړلې خو څه دا نه بس که څه مو خوړلې دي او کنه پاتې کې خپل بسترې بوري والو دې زموږ کورا اے میډم دا ځوانه به هم دلته پدې کور کې اوسېږي ها دغه د دې نه چرته مې نه دي شناس نن به فیصله کیږي یا به پدې کور کې موش پاتې جو او یا مون ټیک ته دي سبو پیسې راکې یا به موږ لاړ شو شوې کنا ټیک فجی تاسو دا څه چلو کای زمون پیسې راکې دې موږ لاړ شو پوه شوې کنا ته چی شي پیسې جی دا ټول شپه چې موږ سندري ویلې دي کنا او دې دې نه ته موږ زتړې دي کنا هم دا دې پیسې پوښمه کنا ګور دی دا دې ټول شپمون سندرې ویلې دي او دې ته له سندرې دکړې دي دا غا پیسې پوښمه کنا آو آو زه خو د یوې سندرې پوره 15000 روپۍ اخلم پوښمه کنا کني زه خو د یوې سندرې پوره 15000 روپۍ اخلم پوښمه کنا نه نه نو ساجی مونږه پیسې بالکل هم نشو درکولې ښا ګور دی کتا سو موږ له پیسې نه راکوي کنه نو دا به تاسو غره لوه غلطی کوي پوه شئ کنه یاره ګورې جی
کتا سو پیسے نہ نہ کوے کنا جتا وتا سو ڈھیر گڑا غلطی کوے او سے کنا خبر ا باورا مو شیو پیسہ ہم نہ درکو چچا کولے سے بیتا اور جی سبوس حصہ نہ کوما جس کئی سما کا دوست پتہ او سے کنا جی اس پس حصہ کوم چ سکے نو زما اغا دوست پکئی او سے کنا آ وا تا دوست پمنگو گوری اور جی ما غ دوست معمولی انسان نه دی هغه یو وکیل دی او نوم یې هم عبد الوکیل دی انم چې دومره قابل نه دی نو سړی ډیر ښه سړی دی ګورته کنه ګوره جی زما دوست چې دی کنه هغه سم معمولی سړی نه دی ښه هغه یو وکیل دی او نوم یې هم عبد الوکیل دی منم چې دومره قابل نه دی دا سړی ډیر ښه دی پوه شو کنه وو وو وکیل دی وی ورسه الته په کورټ کې په موږ باندې کیس وکړي زهم افغانی یما ویری شما نه بس بس دیر زه تمو شو بس هغه چې زو بس ها ولې بل اور چې رانه سي تاسو بیا راغلاس جی او گزارش ده چې شي دی کم سے کم داغا کروڑ دسو پورے الیکشن تے کرایا سورا گئے کنا جی شیشے کون دے کے دے سی سر یو تار د دوی نتی گنا بللار د دوی سمی گنا مسلی مصیبت ندی ہر وقت دوی جنگ ندی ٹول دنیا مخ کسی او دوی روان دی پہ زما غلطی زما مسٹیک زما غلطی زما مسٹیک زما غلطی زما مسٹیک زما غلطی زما مسٹیک